چې چا در نه غوښتلې دی انکار دې کړی نه دی زړه دې لاس کې ور ارتولی دی بل کار دې کړی نه دی. سلام علیکم علی. وعلیکم سلام. څنګه چللی انټي پریال؟ مینه جوړي اوس مې هغه جینۍ سره خبرې کولې هغه انټي ورتهویلې ته نه ابل لاړه ابل چارجر راکړه لکه دا خراب دی هغه غوټه راکړه هغه دلته مې درنې ښځې سره خبرې کولې وادرې ته مې م ورته وویل مال ما هغه خبره مې خوله کې پرته وه وایي ښه مال خو دی هغه جینۍ یادوره کېنه بدرنګه شی وه وایي ښه مال خو دی هغه هغه بدرنګه وه پاپڑ واخلی اندر تا ته ملاوی جملہ نہ خرکه زمون کلی کیو خرو خراو اندر پچی شوند وتا اچھا پچم کوشش چوا کی وکی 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 نظر ملاوی بالا وے اوکے انگور کٹے ہیں سنیپ چیٹ کو اولی کا کنا وے دا دی رالی مل گرو دا دی رالی و سنیپ چیٹ اولی جا او سا وے دا شو نہ خری او سا خلاص سنیپ چیٹ واڑی دے رالی کی کنی رالی کی پیو شرط در لے گا ما کم شرط لکه وای نو نه درلی جما نه سنه سلپی ده نه غواړم خاطر جمع اوسا ما سلپی نه کارم نه کی زنه راستو ما څنګه ولې راځي کی راځي په سر د سلپی نه نه راستو ما به شرما ما یو ځای کې ولیدله شو سو دا بس هغه دی ولې دا به خیره خبره دا غیب دا بالا کیمرا خراب وسوله دا گیم ولې نه دراسته وای سم ولې نه پویګ پریال تا به چې کوم کوم تعالی کی کجینې لکانو شان خبرې کینو څنګه لکان ته ولا سم مست مال یې مډو نه خو تیر حواس ته زما د طرف نه کیږي خدای پاک دې پتا باندې مار لاړ سر پر تراس لاړ سر پر تراس دا نه کیږي یا وای وسه تا کې وایرس جمع شوه وستي غوړې د مخ چې شو علامه ست لایف کتی تا وای وای او اې درته خو زمش د خرو زمش د کلی د خرو له شمال دی الله بلا خدای دې دغه بدرنګ ماینا در کې الله بلا زم دې ته ویلې دې سره مو بدرنګ ماینا در کې چې زه دې ته ویلې ملتان خو زمون دې کلی خرم خاده مړه نو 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 ما ست لایف کتی خدای دې دغه بدرنګ ماینا در کې دغه یا وای تا نه کوم دا د دکان جوړې دا شې دې دا چشي دا چې دونه وچ په چشي وې دا څنګه چل دی تا نه غسړې خله چې یو کټ کې لرګي ځان سره واچي دا شایستوال نشانه ده اوکي ا واو شایستوال چې دا ته وی کالر بونز ستا خو دې پندسان نه لري موږ خو دې ډنګرا ډنګري ته په دې زما کم لا سو په دې بالا کم لا سو کم یو خوندر کوي چپسا That's called beauty bonds, okay? That's what English is called beauty bonds. Ah, beauty bonds. I'm going to go to the house. Hola. Are you going to go to the house? Are you going to go to the house? Are you going to go to the house? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Called beauty bonds. Fully lot of fashion to pay, okay? Yeah, no. Oh. ته په پېښن څه پېږې په پېښن څه په پېښن څه پېږې دټس کال بیوټي بونز بوري ان بیوټي بیوټي بونز یعنی ستا بوم بونز الله اکبر بونز مینز اډوکی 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 ما هول کته بام یادې والله د دسترګي ور مغز دوړ په بم کې بند دی او چې وسړی چې شي نه خوړلې دا مغی ستونزې ورته نو صدق سقه مال الا جنانا چپسا ګایز ټاپ ټاپ د سکرین جنانا ته د دې جنې خواته شي کې ته د دې جنې خواته شي کې د سر جنان ز ګران یې ما زړه ټوټه یې ما زړه ټوټه واه دا زړه ټوټه باندې هغه غول وکي چپسا پښاره ما اوکه ما خبر ما له خدای چې دا سي بدرنګ ماینه در کې ودی بل چې ساره کښې نه مخ را واړې چې خو در وګرځي الا الا دا چې غول خور دی الا الا کورته به بوزي
داغز دې زړه خراب سي امين خدای دې داغز بدرنګ ما نه درګه ستا دغه دین نه خري دي ستا غون دي جنه غټه خزه غولو کې ارته ته نو شي ته یې شي زه په دې ځان دې جوړو کې زه خوستا اور تمہیں بھی نہیں ہوتا مجھے بھی ہاں تمہیں کچھ کچھ نہیں ہوتا مجھے دیکھ کے ماما تو پتہ ہے صاحب اجی دل تو وہ چنگڑائی تو گرم خبر ہے خود کچھ کچھ نہیں ہوتا دن دن وہ دس سال کی سوالگری ہے پجی پراپورٹ کی سوالگری استانہ خستانی خدای خدای دی هغه سوالګر در مینه کې امین ستا ساز دا مینه مینه خبرې مکه ودنه سړی ډوري لاسه نو ما پتا چې شکړل چې د دنیا عرب بدرنګ جلی در ماشه استاده نه ته ماشاءالله خسته یوه دې خوشون دې خسته دي اغم د خره په شان دي او بدن دې ورس پورز وچیږي دا پتا باندې چې کیږي دا څه دې دلم دا اوس زکل لې دلم دا وشه دې دا وګورې یا بیا بلا بلا چې دې نږدې نه وې داس کلمه نشورې دي لکه ته خلک زی ته جګیم تم زی خو ځو جم ته زما پفتې کې ته ما ته پته دا چل چې یو کوه دی ورته ما ته پته ولګې ته جم ته زی بس نو کبي یو کلمه تم کوم دی کای کیسا جم کرتا استغفر الله نو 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 گایز زاپ ټاپ د سکرین ملګرو د سکرین ولا وټاکوي گایز خون بوک چې زګې مو ګټم الا خوان به وکی چیز گیم اگر تم دو دسا لاز تایم ما گیم دینی وگر دی کلکس کنزلی را تو وگر بلا راسا بلاڑی ملانگا کلمه کلمه آقا بیچارا اس رازی ما تا گفتین که منا حالا آقا تا جم پسیس کنزل وکر ما تا جم پسیس کنزل وکر آقا تا خما کنزلی نیدی ما تا تو تا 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 یوشا ستا دا گفتر سر جی دش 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 بلا خدای پا من ما ندرکوی ما پنشمن ندرکوی ما خلی زیره ولی منیشمن مرا کوا در بل سرا کوا سنیپ چیٹ واٹس اپ انسٹاگرام مولتا وہ سنیپ چیٹ کی سگپ لگو کو روا چا قسم دی او لا سن گپ نو ما دی کو ران وے اخو زت اس مجلس یہ ما دلتا دخل کو مختص مجلس نہ کو اسم ما انت پتا دا کنا زخ پر خر پیز پی جنا ما پ پ پ سنیپ چیٹ کی بشم مجلس وک اځه سم د ولی چې جې در مخه نه راوسته او ما ته بیا مجلسونه کوي زه ما خبرې مملته او د مني محبت آ کوم خبرې نو بای سم در راوست خبرې مې شو کده نه سړی لور زما لایب ګوري بریا ډیره خجینه ده.